سبا خا د ماشوم مونږ ته سوای مونږ په زلو ویډیوګان ډیر ګورو شي دا کوي چې دا هم ګورو شي دی کو دا چې د ماشوم د خبرې واو د مخ کې شیر کوي منزل نه دی کنه او چې منزل دی کنه لس بشي چې استاد بشي او چې منزل نه زم بیا به باندې شیطان وسه په مخ مرګ راکې نو شیطان باندې جوړیږي تاسو یې جو دا پای کاری چې مونږ نه کوم نه شیطان ماته سوای شیطان نه دوی چې مونږ نه کوه هغه به تورات کار کوي ما ده شیطان تر خوزمان نه لگی تانه لگی خواب ده تدسی وی خواب وقت کار بتو نکی خا دوستان تاسو دا خبرې واورئ چې څومره ښکلی ښایسته خبرې وکړلې نو دا ویډیو تاسو مخکې ضرور شیر کړئ ټول ملګرو ته چاوي ته هم ورسی او په کمنټ کې هم د ماشومې د ماشالله ولیکئ ډېر زیاته مننه د ویډیو کتلو ویډیو خپل ملګرو سره شیر کړئ سید جناب شلفیج زسر هم فالو کړئ ډېر مننه دلوي